بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ډاکټر عبدالحمید دی او زه په خدمت هسپتال ډبګرۍ کې د چلډرن سپیشلیست په حیث باندې کار کوم. دا یو ماشوم راغلی و، دلته چې کومه بیماري ده نو هغه لږ ریر ده، نو ما وایي چې پبلک کې په دې حوالې سره اویرنس راشي. دې ماشوم ته لاکړه کاکړه شوې وه، کوم ته چې پښتو کې لاکړه کاکړه هم وایي او ورسره څوک ورته میانه هم وایي، انګریزي کې ورته چکن پاکس وایي. نو چکن پاکس په ده باندې راغلی و، نو چکن پاکس نه بعد چې دلته یو کمپلیکیشن شوی و، هغه د دماغ باندې اثر کړی و، هغې ته اکیوټ سیریبلایټس وایي. په اکیوټ سیریبلایټس کې چې و نو دا ماشوم بیا داسې بیماري ده چې ګرځېدی به نه شي، چې کله ګرځېده به نو ده به قدمونه ډېر لرې لرې اخیسته او د هغې نه علاوه چې دی نو ده به مطلب څه څیز له ګوته نه شو وړلی، چې تا به وایي چې ګوته وړله نو لاس به یې رپېده، خبرې هم ده نه شوې کولی چې تا به د نوم تپوس وکړو نوم یې پوره نه شي ویلی. او د هغې نه علاوه چې دی تا به ورته ویلي ته ډېسک ډایډ وکړه، انګلیزي وایي نو داسې چل به هم نه شي کولی، دا به هم نه شي کولی. سترګو کې هم په سترګو په نظر کې هم فرق راغلی او سترګې چې دی نو هغه هم به یو طرف او بل طرف ته تللې. نو اوس الحمدلله د دلته الخدمت هسپتال کې علاج وشو او شکر دی 4-5 ورځې بعد دا اوس ټیک دی او انشاءالله زموږ پلان دی چې دا په 2-3 ورځو کې انشاءالله ډسچارج کوي. بچو ستاسو نوم دی؟ نوم وایه خپله. نوم وایه. سید محمد. سید محمد داسې زما د ګوتې له ګوته راوړه، خپله پوز له خپله ګوته یې سودې له راوړه، داسې وکړه. د مخکې داسې چل نه شي کولی، اوس هغه دی الحمدلله کولی شي. چې تا به ورته وایي چې دې ځای سره ګوته ولګوه نو ده به داسې ګوته وړه، چې پوز سره ګوته ولګوه نو ده به دا ځای وهه، داسې به یې کول. او اوس الحمدلله خبرې هم کولی شي او داسې په هغه ټریمرز به دلته پاین ټریمرز کې د هغه هم نشته دی، په سترګو کې حرکت نشته دی، اوس ټیک دی. تاسو دلته په دې هسپتال کې 4-5 ورځې تېرې کړې، دا څنګه تېرې شوې؟ انشاءالله دلته یې مو ډېرې ښې ورځې تېرې شوې په هسپتال کې، یې مو ډېر ښه علاج وشولو. دایمه به چای اول څه مو راوستی و که نه، دا نه شو کېدای، ساره کېناستا یا نه شو، مو بلخته کېنولو. اوس شکر دی ښه راو د مچخولېږي، مزال دی یا لږ لږ کوي که نه، اوس انشاءالله هغه بهترې طرف ته روان دی. ما بچی شکر دی.